السلام علیکم ګرانو کتونکو تاسو دی وخت کې ګوري زه آر جی نیاز علی مومند او تاسو څنګه ګوري چې یو ځل بیا د خیر سره تاسو په خدمت کې حاضر یم ایف ایم یو 101.5 ریډیو پاکستان په خبر نه بالکل او څنګه تاسو پته ده هر اتوار پر ورځ موږ تاسو سره ویډیو شریکو باقاعده دغه تاسو ګوري چې نیاز علی مومند سره دغه ویډیو تاسو ګوري د آر جی نیاز علی مومند آفیشیل فیسبوک پیج نه او بل د آر جی نیاز علی مومند چې کوم یوټیوب چینل نه تاسو هغه نه بالکل دا ویډیو لایو ګوري د ټولو کتونکو ډیر زیاته مننه کوم ګرانو مینه والو نن چې کوم دی د محرم الحرام خصوصي نشریات حوالے سره موږ پروګرام وکړو او پروګرام کې چې کوم دی نن مینه جان افریدی ما سره نو پروګرام کې زه صرف یوازې ایز بینګ ون پرسن بنفس نفیس نیاز علی مومند یوازې حاضر وم اور د خیر سره دو گھنٹے پروگرام بالکل ما الحمدللہ سر تو رسولو اور ما چکم دے زمونګه دے سٹوڈیو کی دا لائٹ خراب شوه دے لائٹ لگ کمزور ہے کنا نو باغی وجہ دا ویڈیو لگا تور راځي نو ز ما دے موبائل کے فلش لگولے نو ز چ دے فلش تا گور ما نو زما نظر دا کی نو پدی وجہ ز استر کی پٹی پٹی کون لگتا سو چر نیازلی ولی چکم دے استر کی پٹی نو بالکل جناب پرون چکم دے 14 اگست سرس 13 شوه دا ماشاءاللہ مو جھنڈا تر سپور لگولے باقاعدہ زما گاڑی باندې جھنڈا لگی دلی دا او ددخ نہ لاو چکم نے سمرا خلق مونږ دی وخت کی ګوري د ټولو کتن کو ډیر زیاته مننه کومه او بل خبره مې دا کوله چې یاره ما مې تاسو څنګه یې خیه کنه ماشاءالله تاسو ټول خیه بس الله مونږ ته تل خوشاله لره او ما یو ډیر خپل نه تور کړی دی دا نه چې کوم نه داغي ټاټل سدا سي دي چې پښتون یو نه ته وي خر دې د مکی خپل ال کله د بازار د مدینه کله د بازار د مدینه کله د ټولو کتونکو ډیر زیاته مننه کوم آر جی نیاز علی مومند آفیشیل فیسبوک پیج لایک کړئ آر جی نیاز علی مومند یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تھینک یو